ملګرو که تاسو غواړئ چې قیامت پر ورځ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زموږ شفارس خامخا وکړي، نو دا یو درود شریف زه دلته تاسو ته وایم که نه، دا درود شریف تاسو ما سره ووایئ که نه، او بیا د دې وظیفه تاسو شروع کړئ، نو قیامت پر ورځ به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ستاسو شفارس خامخا کوي. او دا زه نه وایم ګورئ ښه، دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله فرمایي، وایي کوم انسان چې دا درود شریف وایي نو د دې انسان شفارس په ما باندې واجب شو، یعنی زه به خامخا شفارس کوم. زموږ عزتمندو د قیامت ډېره سخته ورځ ده، هر انسان به په خپلو خولو کې ډوب وي او ډېر زیات یریږي به چې الله تعالی به موږ ته بخښنه وکړي او که بخښنه به ونه کړي. خو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ستاسو د شفارس ذمهداري واخلي چې زه به ستاسو شفارس کوم، نو بیا نور د الله تعالی نه څه غواړئ؟ که نن سبا زمانه کې یو غټ خان ستاسو ذمهداري واخلي که نه چې پلان کې کار به زه ستاسو کوم، نو تاسو به څونه زیات خوشحاله یې. نو قیامت په ورځ په دې دومره سخته ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ستاسو ذمهداري اخلي چې زه به ستاسو شفارس کوم. نو که تاسو غواړئ چې زموږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفارس وکړي که نه، د دې درود شریف تاسو اهتمام شروع کړئ، د دې وظیفه شروع کړئ. صحیح شوه؟ درود شریف داسې دی: اللهم صل على محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامه. دا درود شریف چې دی که نه، د دې وظیفه تاسو شروع کړئ. په ورځ کې کم از کم یو سل پیرې چې دا تاسو وایئ که نه، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بس تاسو شفارس د قیامت پر ورځ خامخا کوي. صحیح شوه که نه؟ نو خپل هم د دې درود شریف وظیفه شروع کړئ، په ورځ کې یو سل پیرې دا وایئ او نورو مسلمانانو سره د ثواب په نیت باندې دا ویډیو هم تاسو ډیره شیر کړئ. که تاسو شیر کولو په وجه دا درود شریف چا شروع کړو که نه، نو هغې سره به ستاسو په ثواب کې پوره حصه ملاویږي. صحیح شوه؟ الله رب العزت موږ ښه آباد ساته. دعاګانې کوئ، دعاګانې به کوو. الله په امان. د کومو کسانو چې په مخ باندې دانې وي یا پې داغونه وي یا پې هغه تیر سري وي، دغه کسان د صرف د الله رب العزت د دې یو نوم دم په خپل ځان باندې شوف کړي که نه، انشاءالله د الله رب العزت په فضل او کرم سره به د دې د مخ نه دانې داغونه تیر سري مکمل ختم شي، د دې به انشاءالله نام نشانم پاتې نشي. نو د دم طریقې کار داسې دی که نه چې تاسو به یا رقیبو د دې دا به دم په ځان باندې شوف کوئ، نو دا به هر فرض مونځ چې تاسو وکړئ که نه، نو یو پیره به تاسو درود شریف ووایئ او درې پیرې به تاسو ووایئ یا رقیبو یا رقیبو یا رقیبو، او آخر کې به بیا تاسو یو پیره درود شریف ووایئ او په دې لاسونو کې به ورشوف کوئ او لاسونه به په دې مخ باندې راکاږئ، یا که جسم په نورو حصو باندې دانی وي که نه، په دغه قضیې باندې به دا تاسو راکاږئ. نو هر فرض مونځ نه پس تاسو دا دم جاری ساتئ، انشاءالله ستاسو د مخ دانې یا د جسم نور حصو دانې وي که نه، دا به مکمل ختم شي، د دې به انشاءالله نام نشانم پاتې نشي. نو په دې دم که چېرې تاسو پیښه وي په کمنټ کې یو سبحان الله ولیکئ، او که پیښه وي پې نه یې څه مسلې پکې درته، نو خیر د کمنټ کولی شئ. زه به انشاءالله کوشش وکړم چې تاسو ته جواب درکړم، تاسو پې فکم. خو دا دم په خپله هم زده کړئ که ستاسو په مخ باندې دانې وي، او که دانې نه وي که نه اسم بیا زده کړئ، ځکه که راتلونکي وخت کې ستاسو په مخ باندې یا جسم په نورو حصو باندې دانې راوختې، نو بیا به دې دم نه تاسو فایده اخلي، دا دم به په خپل ځان باندې تاسو شوف کولی شئ. صحیح شوه؟ نو دا په خپل هم تاسو زده کړئ او نورو مسلمانانو سره د ثواب په نیت باندې دا ویډیو تاسو ډیره شیر کړئ چې ټول مسلمانان دا دم زده کړي، د دې نه فایده واخلي او تاسو ته دعاګانې کوي. الله رب العزت موږ ښه آباد ساته. دعاګانې کوئ، دعاګانې به کوو. الله په امان.